زله خیبر جمرود کې د پټا انزیمام خلاف د قبایلی روایتو په حق کې لوی جرګه شوې ده چې پکې قبایلی مشرانو غوښتنه کړې ده چې قبایلی ولسته دي خپل حق ورکړي شي. تفصیل د ساجد علی کوکی خیل په دې رپورت کې. په جمرود کې د انزیمام مخالف قوتونو یو مهمه جرګه ترسره شوه چې پکې د باجاور نه تر وزیرستان پورې قبایلی مشرانو ګډون وکړو. دا جرګې شوراکاو د حکومت نه غوښتنه وکړه چې قبایلی رسم و رواج دې بحال کړي شي او د فاټا انزمام خاتمه دې وکړي شي. سایلو ایم په ځنګلاتو ایم په مدنیاتو ایم په پوپوستونو باندې دوه قبضه وکړله ایم په اسامیانو باندې بهر نه خلک رسی برتی کیږي موږ باندې هر قسم ټیکس لګي دو څرنامه لکه دای ویلو چې لسو کولې پر دا ټیکس ویزون دی نو ګټه خو پکې موږ ونل د موږ مجبور یو چې د مخالفت کوټو نه ګټه خبره ده چې ما شناخت ما قبایلې ته پکې ختم کړای نو زه په کومه غې د اومنم بس دا دغه ځکه موږ مخالفت کوو سبا په جرګه کې وفاقي وزیر ساجد حسین توري هم ګډون وکړو او جرګې مشرانو ته یو ویل چې قبایلی خلکو سره کمې وعده کړې شوې وې هغه پورا نکړې شوې. مین شهیدانې کم اغوا کې د ساتج عزیز کمیټې د ټولو قبایلو دوره وکړله او ریکمنډیشن یې جوړ کړې کتاب جوړ شو چې په هغه کې د قبایلو څومره ترقی وه این ایف سی نه 3% روپۍ وې ورسره ورسره یونیورسټۍ وې میډیکل کالجونه وو هسپتالونه اپګریډیشن وو اور سارا مطلب د لیویز برتی و ډیر مطلب انډستری وا او ډیر خبره ورکی بلکې زمونږ د سټوډنټ کوټا ډبل وا هر څه خبره ورکی خو بد قسمت ہے سارا څه پریکټیکل موږ کوم د انزیمام ولې دلو او د کی مطلب د موږ کوم جګا سیستم سفر شوالا او کی مطلب ان اورډر سفر شوالو یا مطلب څومره سفر کیږي نو مزید مطلب د موږ د دې مطلب اس کلم مطلب ملګری جوړ دی شو د دې انزیمام قبایلی مشرانو جرګې ته وویل چې فاټا انزمام غیر عینی شوی دی او د دې په ذات په سپریم کورټ کې کیس هم دایر کړی دی. کیمرا ټیم سره ساجد علی کوکی خیل مشرق ټی وی چمرود ضلع خیبر.